ترنولیدون کو بیا هم ستړي مشه. دادر صاحب جالبه مسله دا چې نن د کویټي شورا طالب دی امنیکی په الوتکه کې بدرام ته ځي او هلته امریکایي چارواکو سره لږ دکاته کوي او ناستی غوري کوي په هغه عامه اصطلاح. او طالب هم د کوچني اختر په ورځو کې وایي چې دما د افغان ځواکونو سره یا له افغان حکومت سره اوربنده، خو امریکایي ځواکونو سره زه اوربند نه لرم، زه خپل جهاد ادامه ورکوم جهاد ته. خو موږ په ټول اختر کې د امریکایي خلاف ډز وانه اورېده، طالب دا کار ونه کړ. او امریکا دې هم طالب په خپله شخصي الوتکه کې بګرام ته بیایي. د دوی ښه ملګرتیا او ښه دوستي سره ده، خو غم په ملکیانو ده. طالب که وژني هم ملکیان وژني او که امریکایان وژني هم ملکیان وژني. دا جوړه پلمه نه ده ستاسو په نظر باندې؟ یو اړیکه لرو د بوور یو ځای به تاسو راشي که اجازه وشي. شینغا ورور مو سره پلیکه کده مهرباني صاحب ستړي مو شه. سلام علیکم ورور. علیکم السلام. اول تاتا او نور د افغانستان ټول مؤمن ملستا نیکه ایدو سلامونه. علیکم السلام. بیا هم ستړي مو شه مهرباني. خیر شه ورور. زما یو نظر ده ورورا. مهرباني ورورا. دغه ملکی خل یا هغه خل چې مړ کېږي که نه، مطلب دا ټوله زموږ استاسې خپله ګناه ده. ته دې ته نظر وکړه د خارج ملک که نه، مطلب یو غټ جنرال یو بل څه که نه انډیوله که نه هغه وروره که نه، مطلب یو خراب موټر کې ګرځي او زموږ استاسې د دوه ورځو قومندان که نه شل دنې لنکوزرې ځان سره ګرځوي، تر څو چې موږ او تاسې دا خپل نوس کنټرول نه کړو هېڅ وخت به موږ او تاسې که نه، مطلب په یو جامع کې حساب نه شو. اول باید موږ او تاسې دا خپل نوس کنټرول کړو، کم وخورو، په کم شي قناعت وکړو. نن سبا وګوره که نه، شل بلند منزلې لري انډیواله، نور څه لري، یو غریب یتیم بیچاره یو مړې ډوډۍ په کور کې نه لري که نه، او دوی نور هم کشمکش ته زور کوي. خارجیان راځي موږ هم ځکه نیسي، خارجیان راځي د موږ استاسې انډیواله په کلتور باندې لوبې کوي، خارجیان راځي وروره که نه، دلته انډیواله موږ تاسې په کور کې وژني. له هغې خواته وروره طالب یې رامخکې کوي که نه، پنجابي غوندې دنیا کې که نه بېمانه قوم نشته، هغه راځي ما نن په خپل کور کې وژني. زموږ د افغان ولس دپاره که نه، که څوک د پنجاب په سلیم راولي ما په خپل کور کې وژني، زما دپاره شاه شجاع ده. او که څوک یې برطانیه نه راولي ما په خپل کور کې پې وژني، زما دپاره شاه شجاع ده. ډېره زیاته مننه کوم دادرا صاحب، هم خپله تبصره ولري، مننه چې اړیکه مو ونیوله. دادرا صاحب مهرباني. شینغا وروره زموږ احترامات ومنه. په رښتیا هم هر څوک چې په افغانستان کښې نظامي مداخله کوي تر هر عنوان لاندې چې وي هغه قابل د توجیه نه ده. په هر لباس کې چې وي قابل د توجیه نه ده. اوس خو دوه نوه مداخلې دي، یوه ښکاره او علني مداخله ده، یو په پټه ده. د پټي په مورید کې تحقیق پکار دی. ښکاره مداخله وینو، ښکاره مداخله دا ده چې متحده ایالات د جهانی ټولنې تر عنوان لاندې نظامی حضور په افغانستان کې سته، د خپل ټولو مدعیاتو سره سره په افغانستان کې و نه توانېدی چې نه په سوله کې کومک وکړي، نه په امنیت کې، نه په ثبات کې. هر هغه شی چې په افغانستان کې موږ وینو انګیزه او علل یې د پردیو نظامي حضور دی په افغانستان کښې. پاته سوه دا نور چې د مخالفینو په لکو کې څوک راځي. په افغانستان کښې زموږ وجود د سخت ضعیفه سوی دی، سخت ناتوانه سوی دی. ټول مکروبونه دلته په اسانۍ سره وده کولای سي. نو بنان ښه به دا وي چې د دې ناجوړتیا څخه نجات پیدا کړو او د علاج لاره پیدا کړو، د علاج پر لارې کار وکړو. ښه د علاج لاره دا ده چې د پردیو د نظامي حضور په موجودیت کې هیڅ د علاج لاره نشته.
د افغانستان د خلکو توحید او انسجام یوازینی لار ده چې په لومړی ګام کې د پردوی سره خبرې وکړي چې په افغانستان کې ستاسو د مداخله توجیه د مداخله د ادامه توجیه هغه وادي چې مکړی په افغانستان کې د ترمیم او تعمیر پر ځای باندې تخریب نه ستراوي د دې په مورد کې توضیح ځینی وغواړي. دا یو لار ده چې د افغانستان ولس او د افغانستان د ولس لپاره یو انتظام غیر لاغه ترڅو چې کمزوري یو ترڅو چې دغه سي په ډېرو ډېرو ویشل سي یو او یو تعداد د پردوی مزدورانو موږ په خپل منګولو کې ګروګان نیولې یو نو تر هغه وخت به له بده مرغه دغه بدبختي ادامه لري. راځو تاسو ته جنابي دا چې تاسو وو مخالفین د امریکایانو په نظامی الوتکو کې د دوی رسمي منابع داسې وایي چې موږ یو معین آدرس لرو هغه قطر دی. تر هغه آدرس نه پرته دوی تر اوسه پورې بل آدرس نه دی تایید کړی او په هغه آدرس کښې هم دوی خپل استازی ورپېژندلی دي. اوس نو دا خو تام را سره مني او زه هم پر دې باور لرم چې په دغسې شرایطو کې تبلیغات شته. د تبلیغاتو د تثبیت دپاره تحقیق په کار دی او تحقیق نو کله موږ په دې سطح کوي چې اوس وایو تحقیق وکړو. دوهمه خبره دا ده چې د اختر چې د افغانستان او د اسلامي هیوادو دپاره دانی مبارکې ورځې دي او په رښتیا د خوشحالي ورځې دي په دوه کښې اغلبا جنګونه لږېږي که موږ وغواړو که ونه غواړو ځکه لږېږي چې زیاتره خلک په دې ورځو نه غواړي چې جنګ وکړي. دا چې پر پردوی باندې حمله نه ده کړې او بهانه پردي دي زه متاسفه یم دا د تایید وړ خبره نه ده بلکې جدا باید رعایت شي چې د افغانستان ولس هیڅوک په نښه نه کړي. متاسفانه چې د جنگ دروند بار د ولس پر اوږو دی زموږ خاوره نور هم خرابېږي آبادي مو له منځه ولاړه زموږ ثبات ورځ په ورځ د مشکلاتو سره مخامخ دی او دا که هر ځای دی تر هر عنوان لاندې دی زما مطالعه دا ده چې موږ به په کښې کې یو. تاسې وګورئ څو ورځې د مخه په افغانستان کښې یو تعداد کسانو د امنیتي تړون بیا کتنه مطرح کړل. بیا کتنه نو هغه ضعیفترین حالت دی چې زه هېڅ ورسره موافق نه یم. بیا کتنه نو څه اصلا هغه متروک دی جنابي جبران صاحب. دا قرارداد دوې برخې لري یو د متحده ایالاتو مکلفیتونه دي یو د دوی حقوق دي. یو زموږ مکلفیتونه دي د امریکایانو په مقابل کښې او بل زموږ حقوق دي. زموږ حقوق کاملا متروک د امریکایانو مکلفیتونه کاملا متروک منتها د امریکایانو حقوق کاملا په خپل قوت پاتې دي. د نو هډو څخه استفاده کوي صادرات او واردات یې په دې برخو کښې تر کنترول لاندې نه راځي. هیڅ یوه محصول پر دوی نشته قضایي مسؤلیت لري د وسلې سره ګرځېدای سي په هغه ځایو کې چې د دوی اډې دي هیڅوک د تفتیش واک نه لري. هر څه چې کوي دا هغه حقوق او امتیازات دي حتی فریکوینسي د راډیو هم مفته ده پلیټ د موټر یې مفت دی. دا امتیازونه چا ته راځي کله چې هر شی روي او بېرته محموله وړي دا دواړه د دغه وار نه دي د تفتیش وار نه دي. تیاره یې چې پر هوا ګرځي ټکس هېڅ شی نه لري. مالونه چې افغانستان ته راځي البته په هغه ارتباط د نظامي تجهیزات او چې تر هغه عنوان لاندې هېڅ نوه محصول مالیه نشته. یعنی دغه لورینه افغانانو وکړه پر امریکا باندې که نه چې دا هر څه یې ورکړه دغه هر هغه امکانات چې تاسو ورته اشاره وکړه دا یې ټول امریکا ته ورکړه. دقیقا چې افغانان خوش باوره دي افغانانو یوازې دا غوښتل چې ما ته صلح او ثبات راوړه دا هر څه ته در واخله ته خو زورور یې ولې دغه صلح او ثبات لپاره څکه هم امریکایانو کار ونه کړه. زه په دې باندې مطمئن یم دادره صاحب شاید تاسو هم راسره همغږي اوسئ که نن امریکا افغان حکومت ته یعنې افغانانو ته صلح او ثبات راوړي دا هر څه دې وړي افغانان به بیا ورته څه نه وایي ځکه چې افغانانو ته یې آرامي راوستې که نه. تاسو فکر نه کوئ چې هغه لومړنۍ غوښتنه د افغانانو چې د صلحې راوستل دي هغې کې هم امریکا ناکامه شوي؟ بلې اصلا دا قرارداد تصادفي نه دی امضا سوی
او دا پشنیت نه دی امضا سوی دا قرارداد اصلا دلته سامنیت نه و ځکه سامنیت نه و چې هر چا دا قرارداد جوړ کړي په حقوقي لحاظ د حقوقي معیارو او قواعدو پر اساس په قرارداد نویسي کې دا اصلا قرارداد نه دی په دې خاطر نه دی چې هیڅ نوه تضمینات نشته د متحده ایالاتو په مقابل کښې د متحده ایالاتو په مقابل کښې زموږ په توان دا شته مثلا دوی هلته نوشته کړي دي چې موږ په کورو کې هېڅوک نه په نښه کوو او دوی هره ورځ په نښه کوي اصلا دوی څه هېڅ نوه تضمین نشته د فسخې حالت یې معلوم نه دی دا فقط یو کاغذ و چې د دوی راتلونکی څه وکړي مشروعیت ورته ورکړي د دوی غیر قانوني اعمالو ته د دوی بشر وژنې ته په افغانستان کې هر نوی جرمي اعمال چې کوي په افغانستان کې مشروعیت ورته ورکړل سي په لحاظه دا قرارداد په حسن نیت نه دی امضا سوی دا قرارداد عمدن قصدن په سوی نیت د امریکا د متحده ایالاتو په ګټه او د افغانستان په ضرر امضا سوی دی وګورئ دغه شی چې دوی ویل حداقل اردو دوی جوړ کوي چې خراب کوي د اردو لپاره تجهیزات او تسلیحات یې راوړه کې له منځه یوړل آیا زموږ اردو تر پخوا هغه غښتلي خلک دا چې زموږ اردو یې اجر کوي د تکلیف دوره یې ځینې لیرې کړله دا خو په لومړي ګام کې زموږ په مقابل کې یو جفا وکړله زموږ د اردو په مقابل کې لومړنی شی جناب جبران صاحب په یو هیواد کې اردو دی یعنی که اردو نه وي یا ضعیفه وي په دې معنا چې د کلا دیوالونه یا چپه دي او یا د چپه کېدو په حالت کې دي موږ افغانستان چې اردو مو ضعیفه سي اصلا دیوال نه لرو دا قلا بې دیواله ده هر څوک چې پر راځي کلکین دی او دروازه ته داخلېږي نو بیا د ادرس صاحب هغه د امریکا د تړلو لاسونو مسله بیا څه شوه چې پخواني ولسمشر ورته اشاره وکړه چې ګورئ دا ځلې ما سیاست ته پرېږدئ په جګړو کې موږ ګټلې په سیاست کې مو بایللې دا ځلې مې کلک د امریکایانو لاسونه تاسو ته تړلي دي نو دا خو بیا برعکس شوي دي دا خو هر څه دغه تړون زموږ لاسونه را تړلي دي امریکایانو لاسونه خو هغه ډول خوشي دي چې هر هغه څه غواړي دلته یې کولی شي دا چا ویلو چې پخواني ولسمشر په د لویې جرګې په مشورتي لویې جرګې په خو د ولسمشر وړاندیزونه چې دوی منلي وای نو لاسونه یې ورتړله په دې معنا چې د معینه وړاندیزونه درلو دغسې چې د مخه ما درته عرض وکړئ بلې و د دې دپاره یې تضمینات غوښتله او په افغانستان کښې دغه امتیازونه هغه ورته ورکول او ویل دغه امتیازونه هم در کوم ولې ته څه تضمین لري چې په افغانستان کښې بیا نو نه جنګ وي نه تجاوز وي سوله راسي زما اردو واقعا تقویه سي زما اردو واقعا تسلی سي تجهیز سي داسې نه چې ته په شپېته کلني کښې زما ستا جنرالان تر پنځه اویا کلني پورې په متحده ایالاتو کښې د کار قوت لري او مستعد دي ولې په افغانستان کښې چې شپېته کلني ته ورسېدی هغه زه پر کور کښېنوم هغسې خو بېخي نه ده پنځه شپېته کلن سړی بېخي کار کوي یو اړیکه لرو دا به واورو بیا به راوګورو بس یعقوب ورور موږ سره په لیکه کې ده مهرباني ستړي مشي ګران السلام علیکم سر وعلیکم السلام یا کوتی ما ده کابل نه غږېږم یو متقاعد مهرباني صاحب دغه د ادرس صاحب ته زه وایم چې نن په تګاو کښې عملیات شروع دي او په هغه ځای کې په یو فامیل باندې چې دولس نفره په کې په شهادت رسېدلي دي او رئیس د شورا ولایتي اعلان کوي چې دولس نفره بې ګناه شهیدان شوي دي او د قطاد قاطي هغه اعلان کوي چې مونږ بې ګناه نه کوي اوس دا سیاسري دي په کې ماشومان دي دا هم طالب دایي شو او نوي سلسلو سپینګیري په کې شهیدان شوي دي هغه هم طالب دایي شو او دا دروغ حقیقت په دې کښې چې پرته نه شي اوس تګا کښې خیر خیرت و واکسین هم چالانو مکتبونه هم چالانو ټول شیان یې خپل پامونو په زوره دوی په کښې جنجال جوړ کړه تګا یو زره پامونو هغه یې بیا هم نه کړ او ټول خلک اوس د تګاو نه کابل ته را تښتي او په موټرو کښې دومره کولی نه شي چې په تګا کښې ورته هغه موټر مایا کړي چې کابل ته ځان را وباسي او نور ټول جنګونه نښتې دي او دغه زده نقیز خبرې چې دریز د شورا ولایتي د تګاو خلک ټول وایي چې دغه کور باندې بمبار شوی دا بې ګناه دي او دا هېڅ سړی نه او قاطع قومندانۍ وایي چې مونږ بې ګناه خلک نه وژنو د دې باید مستقیم
بررسی میشه که ده بیگناهی او که تعلیم دیر ازیاد تمانه نکم ده بررسی ها چلنه با چوکو کلی ده هم ده پختنی وڑا مسائل دی دی قندوز پیخه تا حیات وڑا کل شو دی حیات ها غراپور بیا ترنن پوری دی او ام اوان پا تو گزه پیپونه شوم چی آیا ملامت او سلامت چوکو چا دی طالب دینه نکی دو تا زمینه برابر اکرا چا بیا خار لوت که او څنګه بیا بیرته دا ښار ونیول شو خو خیر په هر صورت ددرا صاحب هم خپله تبصره ولید ددرا صاحب دقیقا چې په ځینو مواردو کې داسې به هم نه اوسي چې مثلا هغه کور کې چې قطعا هغه سیمه کې طالب نه وي یا طالب کور ته یو ځلی نه وي راغلی هغه کور دې بمبار شي که نه او په ځینو مواردو کې دقیقا دا کار شوی په ودونو باندې بمبار شوی په خیراتونو باندې په جنازو باندې بمبار شوی دې ته ورته په نورو مسایلو په کلینیکونو په روغتونونو په شفاخانو باندې بمبار شوی ولی اکثر ځایونو کې داسې راپورونه شته دقیق چې طالب راغلی ده له کوره یې ډوډۍ غوښتې یا کور کې یې شپه اړولې ده په زوره او هلته نه د ملکي زور له طالب سره څه بره ده چې نه هلته افغان ځواکونه شته چې هلته غږ یې واوري نو هم افغانان خو له طالب سره او نه هم له افغان ځواکونو سره نه امریکا سره یې زور بر ده دوی چې هر هغه ظلم پرې کولی شي دوی یې کوي ترامپ په دې وروستیو کې وویلې چې تاسو نور صبر مه کوئ چې په یو کور کې د یو طالب پټ وي او هلته هغه کور یې ګراوګان کړی وي هلته ماشومان هم اوسي سیاسره هم اوسي ملکیان هم اوسي تاسو مه منتظریږئ چې دا طالب څه وخت له کوره ووځي او تاسو یې بیا په نښه کوي یا یې په چاپه پرې واچوئ یا یې ونیسئ او یا یې ووژئ تاسو سمدلاسه کور ونړوئ یو طالب له فرض کړه تور کور ونړوئ اوس موږ وایو چې طالب دې وي په دې کور کې آیا هغه ماشوم یې چې ګراوګان کړی ده هغه ښځې او سیاسه دی چې هلته مجبوره د طالب د زور له لاسه خپل اه نه شي جګولی د دو وژل هم روا دي جناب جبران صاحب نظامیان ښه په پوهېږي کله چې جنګ ښار ته راورسېد کله چې جنګ کلي ته راورسېد اما دا کلی دوست و دشمن سره یو ځای دی بیانو هوایی بمبارد بی مفهوم خبره ده هوایی بمبارد چی عقبی خطوط وی ترتو چی رانسی یا ده تعرض پا حالت که اغنی نابوده وی یا وقتی لاب کردینات ورته ورکول کیجی دا ده زانه یا وصفه ده محاربیه ده کلی چی شار تراغی پا دیه کور کشی د دولت د نفوذ ساحه ده ستاسو د خبرې پر اساس مخالف راغلی دی دلته ولس ژوند کوي دلته نور بمبارد خلاصو دلته فقط پیاده نظام مهم دی دلته فقط کشف مهم دی چې باید دغسې تدابیر ونیسي چې ملکي خلکو ته حتی الامکان تاوان ونه رسیږي یوه خبر دوهمه خبره دا ده چې ترامپ پوهیږي چې هغه ماشوم هم بیا سبا توپک رااخلي نو وختي غواړي چې په زانګو کې له مینځه ولاړ شي دا ماشوم هم افغان ماشوم دی دا د افغانستان دی دی هم په لومړۍ ورځ کې ورته ویل سوي دي په غوږو کې چې وطن ساعت عقیده ولره او دا دی تر اباده لري فلهذا هر افغان په دې خاوره کښې د دې وطن د پاره کار کوي بېله پلورل سوي افغانان نه در شیم چې هغه نور بیا د افغان هویت ورسره نسته نو په دې لحاظ که ده دا خبره کړې ما نه ده اورېدلې ستاسې خبره چې تا هغه مه پرېږدئ چې ووځي مانا دا هم زما دښمن دی زنانه هم زما دښمن دی سپینزری هم زما دښمن دی هغه د زانګو طفل هم زما دښمن دی نو ټوله مې دښمنان دي هدف د افغانستان جغرافیایي محدوده ده د که داسې نه ده آیا پوسته نظامي پوسته یې وهلې ده زموږ د پولیسو پوسته یې وهلې ده زموږ مریضانې په روغتون کې وهلې دي دا ټوله کوردینات غلط شوه دا ټول کوردینات پر ځای نه دي کنه یا دا دي غلطه مسله یا دا چې د عامو خلکو پر کورونو به طالب دي لپاره سره چې عامو خلک یې د طالب مقابله نشي کولای مجبور شي د طالب ومني نو د اردو ملي او د پولیسو پوستو ته خو طالب نشي راتللای په زور چې بیا دوی بناوي چې دلته طالب راغلی راپسی دی چې ته بل خبره دا ده چې د ویتنام په جنگو کې یو تاکتیک داو چې دغه
د ویتنام مبارزین به راورسېده شهر ته. هلته مې فقط 15 فیره وکړه او بیرته به د ښاره ووتل. امریکایان به ولاړ هغه ځای به یې بمبارد کړي، ټول اولس به ولاړ د مبارزینو سره. د دوی یو تاکتیک چې په جنګو کې یې سخت استعمال کوي او استفاده یې تر آخره ځینې وکړه، هغه دا وه چې ولس یې د متحده ایالاتو په مقابل کې ودراوه او د ځان سره عملا یو ځای کوي. په نظر کې خو یو ځای وه، ځکه اجنبي راغلی و، نظامي حضور یې درلود، استعمار و، اما عملا یې چې یو ځای کړه، یو کار دا و چې ټکان بیې وکړل. د ټکان وروسته دې بیا دوی ولاکه لیدلی وای، دوی به ورغلل لکه اوس چې زموږ په خاوره کې بمبارد کوي، بمبارد بیې وکړي، دا ولس به نور یاغي سو هاخوا. تاسې په دې باور وکړئ جبران صاحب چې د سترګو لیدل یو خبره درته کومه. ما په دا زندانو کښې ځوان ځوان الوکان ولیدل چې کاملا تر سن لاندې پاتې سن وه، ولس اتلس اتلس سن و شپاړس اولس. هغه ځوان یې چې و دلته شل کلان سوی و، د دو سره هېڅ شی نه و بې له عقدې، فقط عقده وه. هر سړی په پوهېدی چې د نظام په مقابل کې د ده سره څه خبرې دي. کله چې بودی پوښتنه وکړل، دا بیا د ژوند کیسه چې بیې وکړل چې اصلا یې یا د پسو د سره راوړی و، یا د کلبې نه راوړی و، او یا دا چې په باغ کې و، یا ماشوم هلک د تال په دې معنا چې پلار بې ارتباط درلود، په دې معنا چې یو چا راپور ورکړی و. دا ټوله د دې سبب شو چې کله دوی عقدو ډک نه واوسي. نو بیا بهرنیان دا هر څه د جګړې د دوام لپاره کوي. یو خوشبختي دلته راغلل، دوی یو سخته اشتباه وکړه. دوی لومړي ګام کښې د خپلو استعماري قواعدو پر اساس اولین اصل چې د ټولنې حاکمیت او ارضي تمامیت او ثبات ساتي هغه اردو دی. دوی د استعمار کوشش کوي چې اردو تضیف کړي، داخلي اردو، ځکه تضیف یې کړي چې دا حکومت مجبور کړي ځان ته تر څو چې هر څه دوی وایي هغه ومني. په افغانستان کې دا کار وسو، دوی دا کار کاوه. اما مقصد په څه کې وکړي؟ دا یې تضعیف کوي مخالف القبیس. کله چې مخالف القبیس دوه مشکل هم پیدا سو، بارنیانو د مخالفینو سره لاسونه اوږده کړل. اوس امریکا په ډېر بد حالات کې ودرېدی، روسیه لاس اوږد کړی، ایران لاس اوږد کړی، چین لاس اوږد کړی دی. او د بلې خوا دوی په خپل لاس قصدن عمدن اردو راته تضعیف کوي. دا ټوله متشکله عناصر چې سره یو ځای کړو، نور متحده ایالات په افغانستان کې د سخت مشکلاتو سره مخامخ دي، مجبوره دی چې اوس طالبان څه وکړي؟ امتیازات ورکړي. ډېره زیاته مننه در صاحب په دې ده چې رښتیا هم صلح او ثبات ټینګ شي په دې هېواد کې. تر بیا مو په الله سپارم، خیر او سوکاله اوسئ. Thank you.